السلام علیکم فرینڈز د ټولو پښتنو روحاني پښوا د قیس عبدالرشید دی او د قیس عبدالرشید د افغان بابا په اولاد کې راځي او د افغان بابا د حضرت یعقوب علی السلام د زوی د بنیامین په اولاد کې راځي چې په قران کې د سلطان سکندر ذوالقرنین ذکر هم موجود دی او د ذوالقرنین د دې دوه زامن وو چې د یو نوم سلطان شمس او د بل نوم سلطان جلندر د سواتی قبیلې روحاني پیشوا دا د سلطان شمس یا سلطان شموس دی د سلطان شمس اواز دا ډیر زیات اوچت وو او د طبیعي صوتي ویلو او په آهسته آهسته دا صوتي سواتی ته چینج شو د سواتی قبیلې تعلق د پښتنو د بیټنی شاه سره دی او د دې بیټنی د وجې نه بټخیلې لا بالاکوټ لا او بټګرام لا دا نوم ورکړل شوی دی سلطان شمس په اولاد سلاطین کې سلطان جماعت سلطان جرسن سلطان هند سلطان کجمن سلطان گیرا سلطان قیرا سلطان گبر دغسې شامیر بابا او سلطان اویس سواتی راضی سواتی قبیله په درې غټ شاخونو کې تقسیم شوی ده چې یو ته گبری وای بل ته ممیالی وای او بل ته متراوی وای بدین علاوه لغمانی پاپینی او سرخیلی هم د سواتی قبیله اهم شاخونه دي سواتی قبیله خلق په طبقاتي لحاظ سره دا په دوه حصو کې تقسیم دي چې یو ته حکمران طبقه وي او بل ته جاګیردار طبقه وي دا حکمران کومه طبقه چې ده د دې تعلق د گبری شاخ سره او د جاګیردار طبقې تعلق د دیګان سره دی سواتی افغان قبیله دا په 219 شاخونو کې تقسیم ده چې په دې کې 111 قبیلې دا گبری دي 61 قبیلې پکې ممیالی دي او 15 قبیلې پکې علایوال سواتی دي په دې غټ شاخونو کې بیا نور ځینې شاخونه دي لکه جانګیرخیل ماموخیل موساخیل نادرخیل عمرخیل اخونخیل پایندخیل ماموخیل وغیرہ د وادي سوات او د پاکستان نور شمالي علاقو ته د اسلام د سواتی قبیلې دراتونه بعد راغلي دي په 11 صدی کې سلطان محمود غزنوي باجوړ تراغلو او د باجوړ نه بیا د دیر په لار سوات ته واوښتلو او په سوات کې چې په هغه ټایم کې د بت مت مذهب کم اخیری حکمران او چې د هغه نوم راجا ګیراو هغه ته د خپل لشکر په ذریعه سره چې په هغه کې سپه سالار سلطان ایاز وو او داسې نور سپه سالار پکې وو نو د هغه په ذریعه دی راجا ګیرا لا شکست ورکو او دغه سي دلتا دی علاقې ته اسلام راغلو د راجا ګیرا د قلې کندرا د اوس هم په اوډیګرام سواد کې موجود دي محمود غزنوي دراتلو نه بعد د سواد په علاقه کې محمود غزنوي مسجد هم جوړ شو محمود غزنوي په دې علاقه باندې د امن او امان برقرار ساتلو د پاره د علاقې ته سواتی قبيله او دغه سي دلزاق قبيله د افغانستان نه راوستل او دی علاقې له د قرات نوم ورکړو د سواتی او د لزاق قبیلې دی علاقو ته دراتلو نه بعد د په منځ کې به جنگونه کېدل او دغه سي د لزاق قبیله د ملکان نه پخکته د پیښور پورې آباد شول او دغه سي د سوات په دی علاقه باندې سواتیان آباد شول په سوات کې د سواتی قبیلې د کثرت توجه او د دریا سوات توجه دی له سوات ته نوم ورکړل شو چې په اول کې سوات په قرات ادیانه او د سواستو په نوم باندې مشهور وو سواتی قبیلې د سواد پر علاقه باندې د 500 سال پورې حکومت کړي دغه سي شامیر بابا د بټخیل نه کشمیر د تلو او هلتا د راجا سنگدیو سره یو ملازمو خو چې کله د راجا سنگدیو زوال شروع شو نو دا شامیر بابا د سلطان شمس الدین په نوم باندې د کشمیر حکمران جوړ شو او دغه سي کشمیر ته اسلام دا د شامیر بابا یعنی سلطان شمس الدین نه بعد راغله او د دې شامیر بابا چې کما اولاد سلاطین وو د په کشمیر باندې د 200 کال پورې حکومت کړی دغه سي د سواتی قبیلې په باجوړ کې هم حکومت وو او په باجوړ کې چې کم سواتی حکمران وو د هغه نوم سلطان غبر وو دغه سي په مانسیرا ننګهار او لغمان کې سواتی قبیلې دی حکمرانی کوله سواتی قبیلې په دې علاقه باندې د 500 سال پورې حکومت کړي خو د سواتی قبیلې چې کم حکمرانان د هغه په خپل منځ کې اتفاق نه وو په دې دوران کې د کابل حکمران سلطان الغ بیگ د سوات په دې علاقه باندې حمله وکړه خو د سواتی قبیلې خلکو به د خپل دفاع کوله بیا الغ بیگ په کابل کې د یوسفزی قبیلې قتل عام وکړو او دا یوسفزی قبیله مجبور شوه او د ملک احمد شاه یوسفزی په نمایندګۍ کې دا د خیبر پختونخوا دی علاقې ته راغله خبر په مخافه دی علاقه باندې الریډي سواتی او د لزاق قبيله آباد او لزاق قبيله دی یوسفزی قبيله لپاره دعا وکي او دی سواتی قبيله دی یوسفزی قبيله د ملکان په دی علاقه باندې پناه ورکړه
خو چې کله بیا یوسفزی قبیلې د دلازار قبیلې سره جنګونه شروع کړل، د هغوی نه علاقې قبضه کړې، نو د سواتی قبیلې سره دا سوچ پیدا شو چې هسې نه دا یوسفزی قبیله زموږ سره هم داسې وکړي. په دې دوران کې یو فقیر چې د هغه نوم اخولایغه و، د یوسفزی قبیلې او د دې سواتی قبیلې په منځ کې غلط فهمیان پیدا کړل. د دې غلط فهمیانو نه بعد د یوسفزی قبیلې او د سواتی قبیلې په منځ کې جنګ وشو. په کوم کې چې یوسفزی قبیلې ته ماتې ورکړی شوه او دوی یو ځل بیا بې کوره شول. سواتی او یوسفزی قبیلې په منځ کې یو ځل بیا جرګې وشوې او دغسې صلح وشو. سواتی قبیلې د دا یقین ورکړو چې یوسفزی به آئنده په سواتی قبیلې باندې حملې نه کوي. د دې صلح نه بعد ملک احمد خان یوسفزی د سیسټر چې د هغې نوم شاهده و، د هغې واده د سلطان او سواتی سره وشو. او د دې ملک شاهده قبر دا اوس هم په منګلور سوات کې موجود دی. د یوسفزی او د سواتی قبیلې په منځ کې د صلح نه بعد د باجوړ په دې علاقه باندې مغل بادشاه بابر حمله وکړه. او په باجوړ کې چې د سواتی قبیلې کوم حکمران او د هغې نوم سلطان حیدر علی قبری و، نو د هغې د حکومت خاتمه یې وکړه. د دې نه بعد د یوسفزی ملک سلیمان شاه د لور مبارکه بیبي واده د بابر سره وشو. دغسې دې علاقو ته بیا بابر د 30,000 پوځ راولېږلو او د یوسفزی ګګیاني او د لزاق قبیلې په ذریعه سره یې سواتو ته ماتې ورکړه. په لاندې سوات باندې د یوسفزی قبیلې حکمراني وه او دلته د یوسفزی سټیټ جوړ کړی شو. خو په بره سوات کې اوس هم سواتی قبیله آباد وه. چې کله سواتی قبیله په بره سوات کې مجبوره شوه، نو سلطان او سواتی په دیر نهاګ درا باندې حمله وکړه او دلته چې کوم هندوان حکمرانانو نو هغه د دې ځای نه وشړل. نو سلطان او سواتی قبر دا اوس هم په نهاګ درا دیر کې موجود دی. دینه بعد بیا سواتی قبیلې په شانګلا، بالاکوټ او پټګرام په دې علاقو باندې حمله وکړې او دلته چې کوم هندوانو نو هغه وشړل، خپل سلطنت یې قائم کړ. او دغه سي سواتی قبیله اوس د بالاکوټ، پټګرام، شانګلا، مانسیرا، دیر، چترال، بونیر، سوات او د ملکن په دې علاقه باندې آباد دي.